بالنګ وای ها مونږ بالنګ کوو ها زګه کنه مونږ ټول د غاو کا پچ کې نمیدا ها او پدې مې پوي کې چې مخ کې تاسو چې کوم ټیم وای کې تاسو چینجینګ کړه کنه مونږ چینجینګ کړه دا یو مونږ نه لوړ دا سابې بولر فاست بولر ها هغه بلیسنګ مونږ دا غاړه کړه دا شاوېس کړه ها او یو مونږ سره نور ټیم نه مو مې نه یي زمير نشته دا ها هغه په ځای زره او تاسو سم مشوره وکړه چې سوم رنس کې تاسو راګر کې چې دا مې چې وګټه مونږ ان شاء الله کوشش کوو چې 80 85 پورې ان شاء الله دایمه محدود کړو محدود کړئ جی جی ان شاء الله اوکے عمر سریر